السلام علیکم نن زه المراک ته په پښو وروتلی یم ویشته مې ګرځولو نو بس د څو دوکانونو نه مې ته ویډیوګانې جوړې کړې المراک ډېر ښایسته بازار دی ډېر ښه ښایسته دوکانونه پکې شته دی خو دا دوکان چې دی د دې نامه نفیس ده دا بیکرز او سویټس دوکان دی